بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پی ٹی وی نیشنل پې خاور د ششې نه نیغه پنیغه د حیاءل الفلاح په دغه پروگرام کې تمام ناظرین ته هر کله وایم امید دې دربه کائنات جل و علا دلویو د مقدس ذات نه چټول با د خیر او د صحت پجامه باندې خستا او خولی نن نن یې زمونګه موضوع شډېرا مهمه موضوع ده او ډېره جوره موضوع ده موضوع درته وې ما خدا غېر مخ کې درته دا وې ما چې سرنګ د انسان خکوله پجامو باندې ته انسان د جسم خکوله پجامه باندې رازي نو د غرنګي د انسان خکوله د پروی باندې رازي نن به مونږه خبره تریکو پروی او د رویي اثرات پدې معاشرې پدې سماج کې الله رب العزت جل وعلا انسان ته ډېر ክلا ور کړی دا اشرف المخلوقات پیدا کړې دي تمام مخلوقات د دې انسان ماته متحد جوړ کړې دي پروردگار عالم جل وعلا انسان ته یو ډېر لوی عزت او اکرام الله تبارک وتعالى جل وعلا وراتوا کړې دي الله رب العزت جلو وعلى چې دا انسان د دنیا تا راولې غلو دنیا کې انسان خپل سترګې کولو کې د دوه سلور واړو طرفونو ته یو مادي حقایق مادي دنیا کائنات د غیر چا پیرا اوا دی چې په دې کې د انسان ضرورتات پوره کیږي دا کائنات د دنیا د انسان د مادي ضرورتو د پاره ده انسان د دوه سيزونو مرکب دی یعنی د دوه سيزونو انسان جوړ دی یو د انسان روح ده او بل د انسان جسم ده د روح غذا پروردگار عالم جل پر و علا په عبادتو کې الله تبارک و تعالی جل و علا په تقوا پرهیزګارۍ کې خېله د جسم غذا هغه الله تبارک و تعالی جل و علا هغه په د مادی دنیا کې د انسان د پاره ساتل ده انساني شخصیت چې کوم ضرورتي هراد انسان درې قسمه تصورات چې د هغه نه د انسان ډېر زیات د تصورات اغروزي پاغې کې یو تصور چې انسان په دې رویه باندې اثر انداز کیږي نن دوه خبرو باندې مونږ خبرې کوو رویه پیدا کیږي څنګه او د دې رویه اثرات بسي رویه د پاره اولنې چې انسان کم د رویه پیدایشي یو ذریعہ د هغه د انسان دغه د جا زوق جمال په وجباندی چې کوم د انسان خیشات دي دغه خیشات د انسان چې لا متناهي دي یو ختميږي بل را پیدا کی بل او ماغه وخت سره چې ختم شي نو بل را پیدا شي بل د انسان د مادي کمزوري حالاتو د تاغد مستقبل د کثرت تمنا د وجینا چې کوم اثرات پد باندې په معاشره کې راځي د روي او زرجه گرزيګي بل دریم نمبر زمونږ د خپل هم جنسونه د خپل همکارانو ته د خپل عزیز او د خپل تربور نه ته وړاندې کیدو د لپاره کم جذبات چې زمو په زړه کې موجود دي دغه هغه جذبات دي او دغه دړي هغه تصورات دي چې د دې په وجباندی مونږه دغه ټارګټ او دغه منزل ته ځان رسولو لپاره هر هغه لار اختیار او هر هغه طریقې کار اختیارو چې کوم لار او کوم طریقې کار هغه په اسلام کې او په شریعت کې مووجود منی لارمو له نه راکی بیا مونږ هغه استعمالو د دغی ریویو د وجینو د دغی د وصولو د وجنا عام تور باندې په معاشره کې په سماج کې د خوندريزه د تصادم د بے اتفاقه د جنگ د جګړو او د نزا یو ذریعہ او یو سبب ګرځي کی نو د انسان خولاته څنګه په جامو د دغ رنگ پرویہ دا رازي ګورو د رویه د څه شي رویه پیدا کیږي څنګه د رویه تشکیل څنګه کیږي او آیا د رویه بدلګیو کنه بدلیګي او د دې په انساني ژوندګي باندی په معاشره باندی زمون پکور او پچم غوند باندی څومره اثرات دي یاد وباساتاي چې د انسان د تمام مشکلاتو حل د انسان په خپل ذات کې موجود دي تاسو به وایئ چې څنګه د انسان په ذات کې موجود دي د انسان ذات هغه الله تبارک وتعالى یې مجموعه پیدا کړی دا د د اکثرو مسایل هغه حل د انسان تخپل ذات کې موجود دي د انسان د مشکلات او حل د انسان په اخلاقو کې موجود دي د انسان په رویه کې موجود دي د په لهجه کې موجود دي د د سترګو په حیا کې موجود دي د د جيب په صداقت کې موجود دي د شوندو په مسکان کې او د شوندو په خندا کې د انسان مشکلات حل موجود دي کله چې انسان رویه په مثبت کې او کله په شوندو باندې مسکان وي کله په اخلاقو کې معیار وي او کله د انسان هغه فطرت چې کوم فطرت سلیم ده او پاره کې حایس او کله د صداقت او د رښتونا موجود وي او زر د خلوص د مينو د محبت نډک وي د انسان نیم مسائل د حل کیږي رویې کې تبدیلی څنګه راځي مونږ چي دا سوچو کوو اولنې چکم زموږ د معاشري او زموږ د سماج کما وجدا اغه وځي نج زمو په رويي کې تبديلي راځي او د غریبي دا, دا انسان د تباهه طرف ته د بربادي طرف ته هم بوزي او د کامیابي سیرهم انسان ته پغړکه ورچي او د سکون تاج هم انسان ته پسرباندی ورپسړی همدغه د انسان رويو لهجده چې انسان بامتمر سي او انسان لاندي طاتنا را کوزی او د ذلت او د رسوایه پلارو باندې رواني او پاغه کندو کی پاغه دلدل کی پاغه تیرو کی د دغریوی د وجينا انسان ورزي چې بیا د واپسه لار انسان باندې باندې نو باید چې مونږه خپل رويي باندې سوچو کو خپل رويي باندې فکر وکړو خپل رويي خپل خپل استقلال جوړو رويي د انسان بدليږي پر د عمل باندې انسان رويي ولې د ارویا خراب جوړيږي انسان چکل عملو کی د اغه عمل رد عمل په وجب باندې د انسان پروی پر کی چینجز راځي بعض روي دا سی وي چې اغه بدليږي بعض روي اغه نه بدليږي بعض روي اغه چکه به بدليږي لکه د انسان یو شسر شوق دي مثال په تور پر كيلکوت سره شوق دي دغه كيلکوت د تر یو وخت پورې کوي خوب بعد کې بیا د مجبوریا نداسې شي حالات داسې شي چې د اغې نه هغه چکم د نخپل هغه شوق او غریبي هغه بدل کی بعضي د انسان د ژوندې پوري لکه اسلام سره دین سره تړون دا یو داسې رویه دا ده دا چې د انسان تر اخیره پوري نه بدليږي انسان رویه ځکه چرتنه کمزې نه عادت د ځدکړې کی د تشکیل د چرتنې کی اولنې مدرسه اولنې کور او اولنې زمونږ سکول او اولنې د رویه ځدکړې زه دا د مور غېګه دا د پلار سینه دا دا د مور او پلار هغه سورې د انسان بنديوي او انسان رسۍ ته انسان کور د انسان ماحول ته انسان دوست د انسان تربيت دا د انسان پرويې کې ډېر لوي کردار ادا کوي تخپل بچو لپاره د خپل کور او د خپل ذات لپاره هغه زينه انتخاب کوي چې په کوم ځای کې ستاس د بچو او ستاس رویه خستقولي مثبت طرف تزي هغه باندې ځان ضرور باغې باندې باخبره کوي نو اولنې چې کوم عمل تاسو سره کیږي د اړ ی عمل ردی عمل مثبت کوي کله به هم تاسو در چاره وې خراب نشي کله چې موږ بار بار یو خپل ما ته نوکر ته خبرې کوو کله موږ خپل بچی ته خبرې ډیر زیاتې کوو کله موږ خپل ګوندې ته ډیر خبرې کوو کله هم په معاشره کې موږ چا سره د حد نه او د حد زیات موږ سره خپل رويہ دومره سخت کو چې دغه بیزتی او دغه ته خبره تری او دغه په کار کې همیشا دغه د هغه کار د تعریف پزی باندې اغتپ کې نق... نقائص او غلطياني بار بار په پکو تکول په ګوته کوي خو په انداز کې نوبيا به دغه انسان رويې تاثره شي ست عزت به برقراري بيوستا مقام برقراري ستا به بیا غسر رشتہ لري رخولي برقرار وي روی. کچې رويې مونږه د عمل په وجې خپل رادې عمل رويې خرابه کا د ماتهت نه د خپل بچينه د خپل رور نه د خپل شاګرد نه بیا کلم دا توقع نکي چې ستاره وي د پزيرو کې رواني ستاره وي سخت رواني ستاره وي د بی‌اندازه رواني او ته اغنا بیا د خره وي تمنا کوي د دانه خلقو کار نه دي د دوه خيارانو خلقو کار نه دي او خيار سړي اول به دانه غرزي اول بهغه د خپل شکار تا اغه دانه غرزې نوخکار باغه کوي ککچري تاسو د خپل کشرانو خکار کول غواړي خپل ځانته ماتهت کول غواړي خپل شاګردان خپل کولیگز خپل ماتهت تخپل ځان هغه انداز کې عاشقان او هغه انداز کې مینوال جوړول غواړي نو خپل رويو باندې خسته خپل سوچ کوي او مثبت روي خپل کوي اولنې د عمل رد عمل پدیر غور کوي پډیر سوچ کوی پډیر فکر کوی دویم نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم فرمای چې موع... متعصبانه انداز او متعصبانه ذکر دا د انسان پر وړ ډېر غلط اثر غورځي سرنګا موږ عام طور باندې ناسیو او موږ د یو خاص نظريه په حواله سره د یو خاص مسلک په حواله سره د یو خاص مکتب فکر په حواله سره یا د یو خاص شخصیت په حواله سره موږ د هغه په حواله سره غلط تاثرات وړاندې رسو غلط معلومات وړاندې رسو غلط پراپګانډي په صورت کې مونږ خبرې کوو هغه خبري په داسې انداز باندې مونږ مخ کې رسو چې هغه منفي وي او هغه د معاشري په خپګردار پځي باندې د معاشري په بد کردار په بد جوړولو کې خپل کردار ادا کوي نو کچره دا خبره ست عادت وي او دا سوچ ته عادت وي او دا فکر ست عادت وي نو دا, دا خپل ځان نو باسا زکه چې دا معاشرکی خپل رویه پځي غلط رویه خوری او غلط رویه هاغه دا چې د دې په وجباندی په یو, یو کور کې کدیو که رویه خراب پي ټول کور په باندې پلرزانوي کدیو مش رویه خراب شوه ټول کشران ورسره په تکلیف کی وی کدیو افسر رویه خراب شوه ټول ماتحت لاندي داغي چې کم ماتحت او وی سره ملګری دی اغه ټول په تکلیف او په بیسکونه په حالت کې موجود وی نو مشر لا او یو داسي چې د دا کور مشر دی یو تهذیب مشر نو هغه خپل رویه ډېر فغور او فکر پکار دی او چې کم کشران دی نو هغه کشران کداسي انداز باندې د خپل کليک خبري مشر ترسي چې هغه په کشر کې موجود ني او د کليک او د خپل کليک په اړه کې مشر تلګیا دی او پرتانه خبره چې وګونه ولاټکای او بار بارغه ته خبرې کوي نو دغه مشره بعد دغه کشرنه رویه خراب شي انداز به ټکني نو دا د رویه, رویه یو تشکیل جوړ لر لوی اهم انصر دیو اهم ذریعہ دا باید چې مونږ د خپل ژوندینه د ډیلیټ کو د خپل ژوندینه ختم کو او د خپل ژوندینه د مونږ وګرزو داسې مونږ وګرزو لکه د خپل بندګۍ د خپل جسم نشي مونږ غندګي څنګه وګرزو په خپل مخ باندې مونږ مخ نه پریدو په خپل مخ باندې مونږ غندګي نه پریدو دا نه پریدو ولی زکا چې زما مخ بدرنګ ښکاری په دې غندګي دا نوې زما ناظرینو سرنګ چېستا مخ په یو غندګي بدرنګ ښکاری دا رنگستا پورا جسم په غلطه رویه بدرنګخکاری په بدخلاقو جسم بدرنګخکاری ستا د غوصي په وجه ستا بدن بدرنګخکاری ستا هغه لهجات چې کوم لهجې ستا د ماتهد خوخه نه ده ستا بدن پیړر بدرنګخکاری کته .کا خسته جامع چولي او خسته مختجور کډور پاک وي خو ستا د مخته ستا د ماتهد چې ستا روي ور سره ټیک نه ده اغه <سؤال> ورت راکاتو په نظر باندې نه ګوري هميشه باغه غواړي چې تته نه فنای هميشه باغه غواړي چې ستا مخ ته غو نه ګوري نو کچره خپل جسم کې خپل مخ کې خپل لار اوستل غواړي خپل رويي د خپل ملګرو سره خپل رښتدارانو سره خپل دوستانو سره د خپل افسران سره د خپل کشران سره د خپل ماته او د خپل دوستانو ملګرو سره د خپل بچو د خپل ورونو سره د خپل خويندو د خپل والدینو سره خپل روي خيستا او خپل اوږرزوي پروردگار عالم جل وعلا به دنیا او اخرت تور درلدا سي خسته او ګرځي چې تاسو په وهم او ګمان کې بمني نبي کریم صل الله عليه وسلم فرمایي چې بل د ریویو چې کم په معاشره کې نقصان ده جوړيږي دا ری یو وزیریا اغه د ابلاغه او اغه زمونګه د سوشل میډیا اغه زمونګه د ریډیو انټرنیټ څومره چې دغه باندې زمونږ د لپاره منفي کم هغه ابلاغه او کم معلومات منفي چليږي نو د اغه منفي معلومات په بنیاد باندې زمونږ په معاشره کې مجموعه تور باندې اجتماعي تور باندې د ریویو اغه انداز جوړيږي چې بیا هریده وځينا په معاشره کې بگاړ پیدا کیږي لکه یو ځکه په معای په سوشل میډیا په ثرو باندې و انسان غیر معلوماتي غیر مصدقہ او داس یو کمزوري خبره د یوبل انسان په باره کې یاد یوبل معاشري په باره کې یو کې نو دا هغه معاشري تمام افراد راپاسیږي او بیا د هغه خلاف خپل رویه او خپل اظهار کوي اظهار هغه په نفرت کې په غوسه کې کیږي نو دا هغه دو جنا بیا په معاشر کې د بېګاړ پيدا کیږي سوشل میډیا استعمال پدې رطريقه کوي د خپل خولي استعمال ډېر پدريقه کوي زموږ خوغ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې دا انسان د خپل جبې دلان دی محفوظ پروته کله چې انسان جبک لوشي ته انسان بیا کردار د انسان بیا شخصیت راخاره شي انسان دا خبري د انسان آینه ده د انسان د جبې نوتی خبري د انسان د پر شیشه ده انسان چې څنګه په شیشه کې ښکاری دغه انسان بل انسان ته دغه په خبرو کې ښکاری داغه په خبرو کې صداقت کا موجود وي داغه په خبرو کې مینه موجود وي داغه په خبره کې نرمي موجود وي رويي د هغه خيستا او خکولوي نو باید چې د انسان و فضلت کې ډیر کامیاب‌ترین انسان وي زما خو پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د یو قصد لپاره داغه د دروغجن کېدو لپاره داغه د کذاب کېدو لپاره دا خبره هم کافیده چې دی بغیر د تصدیق نه د یو مؤمن مسلمان دا یو معاشری دا یو سماج دا یو نظرئی دا یو فکر په حواله سره بغیر د تصدیق نه هغه یو خبره خوړی او خلکو ته چې کومه رسې او حالانګه خبره حقایق سره حقیقت سره هیڅ قسمه تعلق ني نو زما خو پیغمبر فرمای چې د دغه انسان د دروژن کې دوه لپاره دغه یو خبرم کافی ده او زما الله په قران کې فرمای لعنت الله على الكاذبين په دروغجونو خلقو بهاندی د پروردګار عالم لعنت وی د رب کائنات لعنت وی د خالق کائنات کی لعنت وی هغه د مالک کی د کونو د مکان لعنت وی زموږ د رب لعنت وی چې پچا الله لعنت وای نو هغه انسان باندې بیا وسمره دغی پدی پروگرام په اخر کې درته حضور پاک سرور کائنات یو حدیث مبارک مخکې ټک دم یقینا چې ډیر د پیغام نټک حدیث دی حضرت سال بن صاد رضی الله تعالی عنہ فرمایي پدی الفاظ سرا ان شاء الله در بل پروگرام به اجازه تخلو خدای الفاظ یاد کای مخکې خلق توخای ضروری پینزو پینزو کسانو ته اورا سوی د سال بن صاد رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زمو حضور پاک فرمایي چې ای زمو امتا د یو بيمار نه بنفرت نکي د بيمارانو نفرت وکا خود بيمار نه بنفرت نکي د ګناه نه نفرت کوا د ګناهګار نه بنفرت نکي د تکلیف نه نفرت کوا چې کوم سړی په تکلیف کې پروت دی داخنه نفرت مکاوه کله چې یو ګناهګار وي ته د ګناه نه نفرت کوو کدا ګناهګار نه د نفرته کو پثرات مستقیم باندې وسوکراړي کله د یو بيمار نه نفرت کوي اغلب بیا حوصله سوق ورکای د بیماری نضرور نفرت د بیمار ننه بیمار سینې ته نزدې کی غناه نضرور نفرت غناهګار ننه سینې ته سینې ته مزبوط نزدې کی رویه ور سره خپل خپل جوړه کی د الله رب العزت جل وعلا د لوی الله کریم دی ان شاء الله مونږ په ژوند کې الله خسته کوي تر بل پروګرام پوري خپل قربا اتیکلات اجازه ورکای د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکات